قصه صدارنګ د چې کال 2000 کې یو واقع شو یو کس کمپیوټر ته نازو کمپیوټر کې هغه ته یو ایمیل راغی دا ایمیل موضوع I love you او هغه ایمیل د اوپن کړه د نو پای کې لیکلی و چې تاسو د لپاره په دې ایمیل کې لو لیټر دی او لو لیټر په اٹیچمنٹ کې دی د ایمیل کې یو منسلک فایل او هغه فایل ته لیکلی و love letter for you.txt دا چې په دغه فایل باندې کلیک کړی دی نو اصل کې د په کمپیوټر باندې یو ورم او هغه رن شوی دی یو بیډ سکرپټینګ یو خراب کوډ هغه د کمپیوټر باندې رن شوی دی ورم څه ته ویل شي دا پښتو کې ته موږ چینجی وایو د کمپیوټر چینجی یعنی ورم هم د وایرس او د مالویر په شان ملیشیا سافټویر وي دا ورم هم ملیشیا سافټویر وي کمپیوټر کرش کوي کمپیوټر فایل ته نقصان رسي ډیټا لاس کیږي د خلکو غټ نقصان کیږي او حقیقت کې د دې ورم د لاسه ټول دنیا کې څومره کمپیوټر هغه ته غټ نقصان رسیدل څومره غټ کمپنیان هغه کمپیوټر ته نقصان رسیدل ډیټا لاسینګ ډیر زیات شوی او د فلپاین نه جوړ شو او د هانګ کانګ بانکونو نواله د پینټاګون چې ډپارټمنټ اف ډیفنس د یونایټډ سټیټ هغه پورې د کمپیوټر او څومره هم نقصان او هغه رسیدل او کمپیوټر ته کمپنیانو ته او دا ټول دنیا کې خورشه څنګه چې کرونا وایرس خورشه ټول دنیا کې د یو ځای نه بل ځای ته خورشه ټول دنیا کې دغه سي دا چینجه او د کمپیوټر چینجه ملیشیا سافټویر دا هم ټول کمپیوټر کې د خورشه او ځکه چې په وخت کې وینډوز کې ایکس پی وینډو هغه کې یو ویکنیس او کمزوري و هغه کمزوري نه دی ورم پیدا غوښتي او ټول کمپیوټر ته نقصان رسیدلی ډیټا لاسینګ پکې شو ډیټا انکریپټینګ او ډیر شي کمپیوټر هغه کې کرش شوی مختصر دا چې دومره نقصان رسیدل چې بلین اف ډالر دا نقصان رسیدل او ټول دنیا ته بیا دی ورم د لاسه چې څومره هم سایبر سکیورټي ایکسپرټ او سایبر سکیورټي دې ته اهمیت غټ راغی ټول خلکو سایبر سکیورټي ته سترګې وي او سایبر سکیورټي دومره اهمیت پیدا شو چې څومره هم نیوز اینکر او هغوی د سایبر سکیورټي ایکسپرټ نه انټرویو یې اخیستې هغوی به خپل سټوډیو ته انوایټ کوله بل هغوی نه مې مشورې اخیستې چې دا څنګه ورم دی دا څنګه سایبر سکیورټي چې څومره هم اویرنس په دغه وخت کې دا خور شو او واقعي چې دغه وخت هیروګان څوک سایبر سکیورټي ایکسپرټ هغوی د دې مقابله وکړه او بیا ټول چې څومره سایبر سکیورټي کمپنیان وي انټي وایرس کمپنیان دي انیشیټیو واغستې ارګنایزیشن جوړ کړو د سپنوم باندې نو مور رینسم د دې په نوم باندې یو ارګنایزیشن هم جوړ کړو چې هغه څومره هم د رینسم ویر ښکار شوي کسان دي هغه خپل فایل ډیکریپټ کولی شي څومره هم کمپنیان وي ټیکنالوژي کمپنیان هغوی سایبر سکیورټي باندې زور راوستو سایبر سکیورټي ټریننګ او سایبر سکیورټي اویرنس د دې حواله سره چې څومره هم ټیکنالوژي کمزوریان دي ویکنیسز دي پوری طور پر مایکروسافټ د دې حل راوستو او د دې سکیورټي پیچز هم راوستو وینډوز کې کم کمزوریان وي هغه سکیورټي پیچز هم راوستو خلکو خپل سیستم اپډیټ کړي سایبر سکیورټي اویرنس او په دغه وخت کې دا خور شو او چې څومره هم اهمیت د سایبر سکیورټي او د سایبر سکیورټي اویرنس د 2000 کال کې د ټول نه غټه واقعه ده شوی و څنګه چې کرونا وایرس کې بیا ډاکټران دا هیروګانو په دغه وخت کې سایبر سکیورټي ایکسپرټ دا هیروګانو او د ورم ته نوم ورکړو I love you ورم